dear Muhtaram Sadar Sahib, Emal Wali Khan Sahib, for stage nas the Awami National Party, the Markazi Kabini, Golo Masharano, the Subai Kabini, Ode Darano Malgoro, Zamang Mashar, Masud Abbas Khan, Odel Tanas to Deruziato Grano, Masharano, Amzolo Kasharano. نن بچا خان مرکز کې دا غونډه زمنګ استاد ډېر زیات خوګ ډېر خوګ رور او زمنګ مشر خلیل خان پیاد کې تازیتی ریفرنس ته او زمانه مخ کې صدر صاحب او بیا مسعود خان او حقیقت هم دا چې دغه خورور او زمنګ د ټولو رور او زمنګ د ټولو مشر او ډېر خوګ انسان او ډېر خاموش تا به انسان او ډېر سنجیده انسان او اکثر به ما او مختار خانم خدایشته چې دغه د شخصیت په والا باندې بچ کله مونږ خبره کوله نو د خلیل خان شخصیت کې وغه ډېر زیات متاثر کونو او څنګه چې مسعود خانم دا خبره وکړه دا دا مرگ حق ته دی کې هیڅ شک نشته چې د مرگ مشر معلوم نه دی خو بیا هم انساني ذهن چې څنګه غي خبر وکړه په ذهني توګه دی ته انسان په کور کې تیاری چې خدای مکه صحاده سو شي اکسیډنٹ شي یا بیماری راشي خدا خو یوازې د مسعود خان دی په کور نه د ټوله پټه دا ټوله پارٹی زمنګ د ټوله لوی کور دی اوس زمنګ د ټوله د پاره دا خبر چې وو اغا ډیر زیات ګران خبرو ډیر زیات درون خبرو او بیا صدر صاحب مونږ هم پر رابطه کې په دې خبره نه پوهېدو چې اوس سکول پکار دی او سکول پکار نه دی حالات هم داسې وو چې د جنازو چې کم صورتحال دی د هغې نه هم تاسو ټول خبر یې او حقه لار ده دا درد چې دی یا دا کمی چې دی دا مونږ ټول مخصوصو خو زما خیال دا دی چې د مسعود خان دی کور د چار دیواره په دننه موږ ټول به دوا کوو چې دا غم چې دی الله دې وکړي چې د دی کور او موږ او تاسو ټول دا غم چې دی یا دا کمی چې دی چې دا برداشت کو موږ او الله موږ له توفیق راکړي چې موږ صبر وکړو موږ به تاسو ټول دا غ ټولو شهیدانو دپاره دا غ ټولو وفات شوو خلکو دپاره د خلیل خان دپاره زموږ او ستاسو د ټولو دا ذمهداري ده چې په خپلو دعاګانو کې دغه خپل رونه او دغه خپل مشران او دغه خپل شهیدان مونږ هیر نه کوو ځکه چې دا وخت هغه ټول خلک چې زمونږ نه جدا دی هغه زمونږ دواګانې چې دي زمونږ استاسو د ټولو دا د هغې په هغه چې کوم نوی ژوند د هغې شروع دی هغې ته په ډېر زیات سکون ملاوېدای شي ډېره زیاته فایده ملاوېدای شي زمونږ استاسو د ټولو ذمه داري ده چې مونږ او تاسو ټول هغې پخپل دعاګانو کې یاد ساتو ګرانو مشرانو ګرانو ملګرو دا خو یو سلسله ده روانه ده مونږ د دهشتګردۍ د شهیدانو تعزیتي پروګرامونه کوو د خپلو شهیدانو کوو یو سلسله روانه ده او ژوند او مرګ چې دي دا بالکل لازم او ملزوم دی او دا سلسله د ژوند چې ده دا روانه ده څنګه چې مسعود خان خبره وکړه چې زمونږ استاد دا پارټي چې ده دا باچا خان یو لوی رورولی پښتنو له جوړه کړې ده او پښتنو ته یې پرېښودې ده تاسو مونږ اکثر د اسپندیار خان نه په تقریرونو کې دا خبره ډېره ډېره اورو چې دا کار مونږ ته په میراث کې پاتې دی او هغه دا خبره په وضاحت سره کوي چې څنګه مونږ تاسو ټول ته د خپل نیکه نه د ور نیکه نه او د پلار نه په وراثت کې راته جایداد پاتې شوی کاروبار راته پاتې شوی اساسې راته پاتې شوی دا کامی کار چې دی یا دا کامی مقصد چې دی دا هم د خپلو مشرانو ته مونږ او تاسو ته په میراث کې پاتې دی او اوس خو انشاءالله شکر الحمدلله چې دا د امل ولی خان صاحب د صدارت او چې زمونږ او ستاسو رسوبي ټیم لیډر دی ډېر زیات خوشحالي کو چې هغه ټول ادارې فعال شوې او خدایي خدمتګار تنظیم فعال شو ایجوکیشن فاونډیشن دپاره ښه نور ډایریکټریټ د هغې لپاره جوړ شو د هیلت فاونډیشن دپاره ډایریکټریټ جوړ شو د نوې زلو د
تنازو دا پارا یا دا تصفیو دا پارا یا ترمن را دا تربگنو دا پارا یا دا اختلافات و ختمولو دا پارا صوبائی صدر سیب دا آغا نوزی لو باند مشتملا دا مشرانو یا و کمیٹیم جوڑکلا و غیلے شیڈولم ورک چی غیب دا آغا باجاون نوالے تر جنوبی وزیرستان پوری بغی خپل دورا چی دا دا بم کئی گرانو مشرانو گرانو ملگرو دیر مو دا پس دا کلی کلی تا تک چم چم تا تک دا دا پختنو پار درشل بانی ادر دل چی دا غلار دا باچا خان لار دا دا غلار دا ولی خان لار دا دا غلار دا سپندیار ولی خان لار دا خود سا حالاتو پا وجبانی اگه کی تناو راغلی و اگه کی تحراو راغلی و آغا کار چی دے اغم ماشاءاللہ روان شو دا کرونا پا وجبانی اگه کی بریک راغی اوم دا غسی تلیلی زیلی تنظیمون چی ملگری لیکوالان یا ملگری شاعران یا ملگری پیرامیڈکس دیر مو دا پس دا هم دا دی تحریک زارو زیلی تنظیمون دی برخی دی فنکشنل نو آغا دوارا دری وارا اداری چی دی زیلی تنظیمون اغم لگیا دی اس پالی گی انشاءاللہ چی دا کم کمپوزیشن جوڑ شر دی طولو ادارو دا پار آغا اداری دننا سنگ چیز دا صدر سے حکم دے او دا غی ویجن دے زمان دا صوبائی صدر سے ویجن دے چی دا تحریک سر تڑلے سور زلی شاخون او ادارے وی آغا طول فعال شو او آغا ادارے او آغا شبی چی دی آغا با زمان دا استاسو دا طولو پا مرستا انشاءاللہ دا دی تحریک ملاتر وی او دا بابا پخری افغان باچا خانو دا آغا خدای خدمتگارو دا پختون اولوز دا خدمت چکم جذبا وا پا آغا قدم با قدم دو آغا جذبی با رست رز نوی کهو تازه کهو او دا خپل تیم لیڈر پا مشرای که با دا کاروان چه ده دا بروان انشاءاللہ که خیری دا نن وقت مناسبت سرا دیر زیادت ضروری دا گرانو مشرانو گرانو ملگرو منگو تاسو طول پختانیو بیا مسلمانانیو ظاہر خبر دا منگ صدقات مورکو منگ زکاتون مورکو منگ دا قربانای دا سرمن مورکو خدا دیر دا سوچ خبر دا منگ دی که پیکرمن نشو منگ پختانو دا اللہ پا نام عرص ورکو خود چالے ورکو دا منگ تا پوس نکو دا زمن کمزوری پاتے شوی دا دل تستاسو خپل دا باچا خان ٹرسٹ موجود دے دا اگر ٹرسٹ دلان دے او سا پوری پینزل سکولو نا چلی گی دا دے ملک دننا چی پاگا سکولو نو کے دا عالمی معیار مطابق دا عالمی سلیبس مطابق سٹینڈر مطابق تعلیم چی دے اگا مفت یتیمانان ہوتا بے کس ہوتا غریبانان ہوتا یسیران ہوتا چی دا اللہ نا علاوہ بلا اثر نی دا اگا ایجوکیشن فاؤنڈیشن دا باچا خان ٹرس دلان دے چکم دے ایجوکیشن فاؤنڈیشن دے فری آپ چارٹ تعلیم چی دے اگا منگو ورکو سوالگار گران و مشرانو دا پیدا کی گی چی دا اداری با پخپل اخپو سنگو دری گی ورٹیکل او ہاریزنٹل چی منگ دا سیوا کو دا بسنگ سیوا کو منگا تاسو آغا سورسز جو منگا تاسو آغا ڈونر جو منگا تاسو آغا مالی مرستیال جو چی دا منگ اون کو دا دی منگ اونرشپ والو دا ذمہ داری منگ قبول کو او دا دی یو کس خبر ندا چی اگا بشتمنی نو دا اونرشپ بکبلی اگا بشتمنی نو اغا با ڈونیشن کئی منگا تاسو ہر انسان ہر بشر کزان تر باچا خان سپایان وایو او یو نو بیا با باچا خان ٹرسٹ ہیلت فاؤنڈیشن ایو اندا چیز مائر تدیر وضاحتو کو بیا با ٹول دا بابا پخری افغان باچا خان چی دا نن دا عوامی نیشنل پارٹی پا شکل کے دے دا دی مختلف شبی دی دا دی مختلف محکمی دی دا با ہر بشر اون کو او دخپل وز دس مطابق با ماہانا ڈونیشنز چی دے دا او باچا خان ٹرسٹ تا ورکول غواڑی بغیر دا دین نور نکے گی که غواڑو دا چی زان دے دا ریاست دا جبر نخلاص کو سیاسی مبارزہ روان دا آغا با کو خود دننا چی کم دا مذہبی انتہا پسندائے یا دا مذہبی جنونیت یا زمان اگئی پا معاشرہ کی اگئی جلی کری دی اگئی خپل جلی مضبوطی کری دی خپل تحریک مضبوط ہو نو بیا با ہر سڑے پا خپل زان دا لازم گنے کچا تا دا پیغام رسیدلی یی کچا تا نی
زمنگا استاد شو د ټولو ذمہ داری دے چې دا پیغام ګډ ګډ ته ورسو ګډ ګډ یو یو وخت ته ورسو دا پټای فیصله کړی دا چې دا قربانای را روان دي راځي چې ټول پخپل گریوان کې سوچو کو دا قربانای موږ او تاسو ټول کو خدا سرمنی موږ چاله ور کو ډیر په ماجرت یارا پس یو تنظیم راځي او د پښتنو خلاف استعمالي کیه غل ور کو یارا پس بل تنظیم راځي او اگر پختنو اور پختنو دے بچو خلاف استعمالی گی یا غیلہ ورکو آگا چالے ورکو چی وینوی پا دی خپل استرگو چی دے پختنو اور پختنو دے بچو خلاف استعمالی گی او دے پختنو دے خاور خلاف استعمالی گی نو دا پاٹای فیصلہ کردی دا دے ٹولو زلو صدرانو تا با ہدایات کی گی تاسیلونا یونین کونسلے ویلچ کونسلے دا قربانای با یو یو پوائنٹ ترا غنڈوائی پا خپلو کلو کے صدرانو په موجودګۍ کې او په خپل خپل کلو کې په خپل خپل وجرو کې د تنظیمونو په مخ کې با هغه سرمنی خرڅوي او هغه ټولې پیسې با باچا خان ټرسټ ته ورکوي چې د پښتنو د پښتنو بچو خدمت چې څنګه جاری دی چې دا خدمت ان شاء الله دغه سیمنګا جاری وساتو ان شاء الله که خیر ګرانو مشرانو ګرانو ملګرو دا پوائنٹ مې دلته ځکه بیانو چې لس راځي پاتې شوې د ټولو زلو دلته ټول ذمہوار خلق ناس یې دا کار به یوازې تنظیمونو تم نه پریدو پدې کې به هر صاحب رائے مشر دلچسپی لري پدې کې به هر الیکټیبل مشر چې دی دا به هم دلچسپی اخلي ټول به پکې دلچسپی اخلو عجیبه پښتانه یو سوچ نه کو فکر نه کو چې څوک تباہ کوي په مالی توګه او پاره توګه لګیا یو موږ هغه خلق مضبوطو او ځان وته کمزورې کو دا باید چې دا پوائنٹ بر قربانا شاید چې تاسو تړیر وړو کې پوائنٹ خاري خو تاسو ټول په دې سوچو کې چې په یو ځل کې سورې یونین کونسل دی بیا په کې سورې ویلج کونسل دی دا په زرګونو لکونو خلق موږ لګیا یو د خپل لاسا دشمن مضبوطو لہذا دلته چې سورې خلق ناشي زمنګ دا आवाज چې کم کم راځي ترسي نن به ټول زلو تا ان شاء الله ان شاء الله دا هدایت بکیږي او تاسو زمنګ د ټولو ذمہ داری دا چې تنظیمونو سره اوګه په اوګه په دې ټولو کارونو کې چونکه فوری کور کار فوری کار اوس دارا په سر دی لہذا موږ او تاسو ټول با په دې کار کې دلچسپی اخلو بہرحال تاسو د ټولو ډیره زیاته مهرباني ډیره زیاته شکریا د مشرانو د وینا او د حکم مطابق موږ کوشش کاو چې لک سپیس پکې پیدا کوچ ټیم تاسو ته ډیر ملاو شي خو بہرحال ٹیم داسې او چې هغه لنډو خو د هغې باوجود تاسو ټول درانه خواږه مشران نن د خلیل روډ تعزیت له راغلی یې او په ګڼ تعداد کې راغلی یې او په یو درد راغلی یې نو عوامي نیشنل پارټي خیبر پختونخوا یو وارې بیا د لږ کومې ستاسو د ټولو شکریا ادا کوو او ډېره زیاته مننه کوو.